ما پسې ارمان درځي که نه درځي څه ناڅه خفګان درځي که نه درځي ای استاذه حال د وطن څنګه دی سکول د ماشومان درځي که نه درځي او یې په محلونو کې ودو خلکو څاڅکي د باران درځي که نه درځي ای د پښتنو قاتله ووایه کبر د ماران درځي که نه درځي.